امانه سے پرون وزیر اعلی راغی وزیر اعلی په ستاسو سټیج داسې استعمال کړي چې زه خپلې جلسې ته خطاب کوم دغې ته څنګه ګورئ کوم توقعات چې سفیره بسم الله الرحمن الرحیم. اصل بنیادی نقطه دا ده مونږ الحمدلله مسلمانان یو او بیا مونږ د یو پښتون ځمکې پښتني خاورې سره تعلق ساتو. نو که په زمونږ په دیره باندې دا خو لا مطلب دا دی سیاسي اختلاف دی، که مطلب دا دی چې ما سره ذاتي اختلاف هم لري او زما دیرې ته راشي او ما سره زما په غم کې شریک کیږي، هغه زید امر بکر که هر څوک وي نو موږ به د هغوی په هغه ټیم باندې مهمان نوازي هم کوو، ستاینه به یې کوو. خو چې کوم تقریر وکړو نو آیا د وزیر اعلی داسې دغې چې یاره یو قاتل ریاست خو دې ذموار دی د حکومت کې داسې په رڼا ورځ باندې نو تاسو خو صحافیان یو په دې خبره به زمانه ښه پوهیږئ چې یو انسان څومره طاقت او څومره د هغه اختیار یې هغې مناسب به خبرې کوي. هغه غریب به صرف دونه دی چې د خپله سیکورټي ورکړې ده، کله پېښور ته ځي او کله مانسیرې ته ځي او کله مطلب بل ځای ته ځي، هغه خپل اختیار محدود دی. نو د دې وجې نه هغه د خپلې ناکامۍ اعتراف موږ د په جلسه کې وکړو چې لحاظه زما اوس مزید مخکې نشته دی. په کوم ټیم چې جنازه را تکبیرونه کېږي نو دوی هلته جلسه روانه ده په منصیره کې، نو دا جلسه دا دوی له کوم نو دې نه مخکې ما په دې خپل تقریر کې وویل چې په کار دا په حیثیت د منسټر باندې یا د کې پی کې تم لحاظه سیمې نو په کار دا چې تا د مه سره دا اعلان کړی وي چې په کې پی کې چونکې دا پښتنه ځمکه ده څنګه چې ما تعالی مهمان نوازي د پښتو په اړه کې درکړله، په کار دا چې تا زما د شیخ صاحب په شهادت باندې په کې پی کې د 3 ورځو کم از کم د څوک اعلان کړی وي، تا جنډه سر نه ګو کړی وي او تا د قوم ته یقین دهاني ورکړی وي چې او زه د دوی سره شانه بشانه ولاړ یم، خدا دوی کې اهلیت نشته. ملامجد صاحب زما یو هسې یو ګیله شانت یم د ما به نن ویم دلته کې دین کې به وروسته د دنیا کې به مخکې ځي جمعیت علما اسلام چې کوم دی دا کوم په سوشل میډیا چې فتنه ده نو جواب ورکولو هغه دغه نشته چې کوم ورکر دی نو خو دې خلکو له جواب نه ورکوي نو دوی خو د باندې دغه شانتې بیا راخیږي او همدغه شانتې سیسټم اصل جی دا بنیادی خبره د تربیت ته موږ چې په کوم ادارو کې پاتې شوي او موږ چې په کوم ماحول کې پاتې شوي یو نو موږ د خپل تربیت نه مجبوره یو چې لحاظه موږ دغه تربیت والا نه یو چې کوم مطلب دا چې دوی دا کالم گوچ او وغیرہ کم کرتبونه کوي نو دا موږ سره لحاظه نخخ کاری او نه ماته د شریعت د دې اجازت راکړي چې لحاظه زه دا قسمه کرتب وکم نو زه د شریعت پابند اول یم بعد د هغې نه یو پښتني او دغه رنګ اسلامي دنیا سره تعلق لرونکی. راتلونکي وخت کې څه را درځي داسې کمنټ موږ ګورو زه خپله په سوشل میډیا ډېر متنازع پاتې مې مو لګیان دي پټکي به ځان له به داسې تصویر جوړ کړي وي چې دا عالم دی او کنځلې کوي. اصل بنیادی خبره دا ده چې دا د عالم شیونی شي کېدی چې مطلب دا دی کنزلو کی یا به مطلب هغه څه په بل بیس باندې خبره کړې وي دوی د هغې نه ایډیټینګ وکړي نو زما چې کومې سمې خبرې وي هغه په بل طرف او نن زما خو اے آی وغیره ذالک قیسې پیسې راوځي موږ په دغه شیزونو باندې نه پوهېږو نو زیات کر غلط کمنټس چې کېږي دا په دغه بیس باندې کېږي. نور موږ د اخلاقو په دایره کې د ملک د آئین د قانون د دستور موافق خپل جدوجہد باندې مکمل اعتماد دی او ان شاء الله دا اعتماد زما د اکابرینو نه را روان دي او دا به زما د نسلن وي ان شاء الله. مولانا جی صاحب اخیری سوال کوم امریکا خا کوم را روان دي انډیا چې یو کال مخکې مونږ کوم شکست ورکړو په داسې ملک کې جون کو چې زمونږ اداره یو ښه کارو کی چې خبرې کوي نو بیا دغه شانتي نتایج روزي چې خلک په سوشل میډیا نو اصل بنیادی خبره دا نن زما د افغان چې شروع دي نو دام په ادارو باندې سوالیه نشان دی کنه چې زه ستا ښه کار ته ښه کار ویم نن بیا زه قتلیږم ولې او بیا ته ماته دا ریاست ماته دا دوګله پالیسي ولې راکوي چې لحاظه د دې دپاره پلان په پلان کې ځای کې دغې سره نور زما کار نشته دی. زه د دې ملک شهریم زه به د دې ملک د دفاع خبره کوم زه به د ملک په حق کې ولاړم خو بیا به ته ماته دا خبرې نه کوي چې مطلب دا دی چې دا فلاین د بل ځای نه بل ځای مل ځای نشته دی. زه د خپل ضلع 400 د پاکستان په ځمکه په اسلامي ځمکه په اسلامیه جمهوریت پاکستان کې جون کوم مال تحفظ به اسلامیه جمهوریت پاکستان راکوي د ملک ادارې به راکوي د ملک قانون به راکوي دا په دوی زمونږ حق دی او دا حق به مونږ له دوی په هر لیول راکوي ان شاء الله مونږ د هغې نه پر امید یو کوي به دوی داسې ان شاء الله.